السلام علیکم جمال ترک نن بیا څه پروګرام لري؟ نن خو خبره دی سړی ده راسه کښېنو. و کښېنسته خبرې وکړه. خبرې به په کښېنسته او ستړي یو واک هم ډېر کړی ده. و بالکل. خبره دا ده زه پښتنو ته دا وایم چې پښتونولي په یوه ټر ولاړه ده. که کومه ورځ له تا باد پرېښو ټر دې وکړي، پښتو ولاړه، غیرت ولاړ، ځواني ولاړه، قرابت، عزیزګیلوي، همسایه‌توب ټول به دې ټغن بولي او به دې ټرن بولي. بالکل. وایي دغه سړی چې ګوزه واچوي. بالکل. یعنې پښتو دومره نازکه ده او پر دې معمولي شي ولاړه ده. و بالکل. یعنې ستا د عزت جنازه، ستا د غیرت جنازه یو ټر باسي. و بالکل. ټر یې په اوږو واخیسته، د غیرت او د عزت جنازه وباسي. نو خبره مو دا کوله د انسان په وجود کې فطري عمل څه ده؟ هغه شی چې هغه قدرتي ده، فطري ده. څوک وس نه پلري چې ویدري، څوک د سترس نه پلري، وس نه پلري. هغه شیان څه شی دي؟ ټیغ دی. که ټیغ رالی خامخا به باسي د ټیغ مخه نه نیول کېږي. بالکل. کله کله دا ټیغ داسې بوی وکړي چې تر دا ټسو، تر ګوزو، تر ټر یې ډېر بد بوی شي. خو څوک اعتراض نه پلري. ټوخی دی څوک یې نه شو درولی. که مسجد و که کور و کار څوک و، دا فطري عمل دی. د چا پلار یې ولاکه ودرې، نه ولاکه ټیغ ودرې، نه ولاکه پرچی ودرې، نه ولاکه سلګۍ ودرې. سلګۍ هم نه درول کېږي. دا فطري عمل دی. ژړا فطري عمل دی. ژړا به خامخا انسان کوي. دا فطري عمل دی. دا دې ته وایي فیلینګ، احساسات. که چیرې مجلس د خوشحالۍ و، په مجلس کې یو مسخره وله، نو سړی به خامخا خاندي. که خوشحالي وله خامخا خاندي. او که چیرې مجلس د غم و، په غم کې به خامخا سړی ژاړي. یو درد و، یو تکلیف و، یو ستا و مخ ته یو سړی وال کېدل یا ته وال کېدلې، بیا به لازمي ژاړي. دا یو قدرتي عمل دی، فطري عمل دی چې دغه دوه نعمتونه چې دي، ژړا او خندا، دا پاک رب انسان ته ورکړي، په نورو حیوانانو کې نشته. بالکل. په نورو ژوندو شیانو کې نشته. نو که یو انسان خاندي په وخت باندې، په موقع باندې، خلک یې محسوسوي چې یار دا زما په خوشحالي باندې واقعي خوشحاله دی. دا یو فطري ګواهي ده. بالکل. دا قدرتي ګواهي ده. نو هغه سړی چې خوشحالي ته ورغلی، دغه وایي یار واقعي دی زما په خوشحالي باندې خوشحاله دی، دا دې وخندل. دا الله له طرفه قدرتي ګواهي دغه وجود ورکوي. او که چیرې وژل ستا په غم کې، نو دا هم فطري ګواهي ده د الله له طرفه. دا خلکو ته چې ته ورغلی، دا خلکو غمجن دي، د هغو مخ ته ستا بدن ګواهي ورکوي چې یار زه له تې سره غمجن یم. دا ژړا، دا دوه نعمتونه دي. انسان به هم خاندي هم به ژاړي. که په دې کې دواړه عملونه ووژلو یا له دا دواړو عملونه لېر شو، بیا دی نفسیاتي مریض دی. اوس پښتون له ژړا هم لېر دی، له خندا هم لېر دی. د پښتانه به میینه مړی 50 کاله به سرتېر کړي، په اداره کې به سره ولاړ شخصي وي. دا پښتانه ته په ژړا هم ورځي، سترګې به رډ راوتلي وي، ژاړي به نه. دغه ژړا په اداره کې دري، د مینې په قبر یې دري، د مینې په جنازه یې دري. نو دا د ثبوت دی چې دا واښه دی، دا انسان نه دی، په دې کې مینه نشته. او که چیرې وژاړي، نو دا شی ثابت دی چې دا له مینې ډک دی، دا مینه لري، دا له انسانیت سره مینه لري، دا له رشتو سره مینه لري. نو دا دوه عملونه چې درول دي پښتانه، روحي مریض دی، 95% دی نفسیاتي مریض دی، روحي مریض دی. نو ټر څه دی؟ دا ګوره، ټر یا ګوز څوک ارادتن نه اچي. کله په محفل کې غیر ارادي تور باندې راوځي، لکه پرچی، لکه ټوخی، لکه کله چې خندایي، دا هم غیر ارادي تور باندې. خو دا غیر ارادي عمل چې د انسان رضا نه پکې شامله، ټول پښتون دا سړی ذلیله کړي، بدنامه کړي، بدرنګه کړي. وایي نه وایي هغه خلک وایي پخوا زمانه کې یو سړی و، د مینې و مخ ته باد پرې سوی، بیا ورور کور یې پرېښی، 20 کاله ورک، 20 کاله بعد چې کور ته راغلی دی، چت بام ته ختلی دی، مورۍ یا چوله ده، نو تر دې ګوري لاندې چې ودرېږه څه حال دی. هغه زوی یو چم وکړي، دا مور ورته وایي راځه، خو پلار دې هم دا د 20 کاله کېږي، د یو ټر سره، د یو ګوز سره ورک دی. دی بېرته ورور د بېرته ټوپ کړي، د چت چې ټوپ کړي بیا ورک شو. نو دا چیش دی، دوی نه غټ پیغور یې جوړ کړی. دا فطري عمل دی. انسان عاجزه دی. که چیرې له چا څه غیر ارادي تور باندې په یو محفل کې دا عمل وهم سي، باید موږ دغه سړي تذلیل ونه کړو. باید یو پښتون له پښتونولي ونیسو، باید د یو چا غیرت کم نه سي. دا چیش دی، پښتون په دغه یو ګوز باندې بلیک میله دی. دغه یو ګوز باندې بلیک میله کړی دی چې ګوز واچي، ښه عزت، ښه غیرت، هر څه به لري، ښه ځواني به لري، بس دا هر څه یې ختم سو. نو زموږ پښتون چې دی، یو یې خندا باندې کنټرول راوستلی دی تر یو حده، بل په ژړا او بل دا ګوز چې دی. نو که غیر ارادي وتل، مطلب کستان ارادتن هیڅوک نه کوي، کله کله غیر ارادي ووځي. نو دا زموږ له وسه وتلې ده. وایي غیر ارادي په یره باندې چې ده، وایي روزه چې وخورې، روزه هم
نه ده ماته یعنی روزه دغه عبادت پر ځای ولاړ دی په غیر ارادي طور باندې روزه خو دم غټ شي او غټ عبادت دی چې که څه نه وخوري وایي سړی څوک وایي کفر ته اوس که چیش ته اوس نو دا ګوز چې دی دا ګوز هم د غیر ارادي طور باندې دی ټول پښتون په دغه باندې ډسټربه دی پښتون چې خندان وړی ده ژړا یې هم وړې ده پر ګوز ورور چاړه پر غاړه ورېښه ده چې ګوز واچي بس ولاړې ختم